ಸ್ವರ ಆಗಲಿ ನಾ ನಮಾಂಸ ಪಂಡುಗೆ ಪತ್ರ ಕೆನೆದರೋಳಿ ಜಿಜಕೇಶು ಔದಾ ಕೋಕೇಶ್ವ ಎಸೆ ಅಲೆ ಬೇಕಂ ಜಮಾನು ಪಕ್ಕೆ ಎಸೆ ಬೇ ಸಮಾಖಲ ಓ ಪಜಾನ್ ಕೆ ಹಜರ್ ತೋ ಪೈದಾ ಕ ದಖ್ವಾ ಕೆ ಜುಲ ದಿಯು ಗಟಾ ಶಿ ಖಬರಿ ದರ್ತಾ ದಕೈ ಆಯ್ ಹಾಯ್ ಚರ್ತ ಬಜ್ಜೂಮೋ ಚರ್ತ ಬತಾಸು ಬೈ ಟೂರ್ ಕೋರ ಮೇಲ್ ಜಹಾನಂ ಕಡೆ ರೇ ಪಯವ ವೃಷ್ಟಿ ಸಮಾಖಲ್ ಬೇತಂ ಕರ ಕಡೆ ಚುಕ್ಕ ಸರ ದುಶ್ಮನ ಕಡೆ ಮತಲಬ ಬರಬಾರ್ದು
خالی شي اے خدا ارمان به دې چرته پوره نشي دا څه په دیوالو باندې اوریدلی دا کورس تاسو سره دا دادا پوره نه دی راغلی دا زما بوډا زما په نامه کړی دی سترګي بدلو غړو بس تیرا دا ډیر نور ته وګښکته یوړل زما انګین د ښځې نه دی هغې کور نه کوي زما زامن د ښځو د خلو د لاس نه نه مړه دي او نه جندي موس ورته توره بلا ښکاري بلا اوهو بی بی ماماجي ته مې د غرض خبره وکړه زموږ د ښځو غریبانانو نه څه غواړي خو بی زبانه څاروي دي او ها یا مې ماماجي ته دا فیصله پرېږده چې هسې فیصله وکړي دا ښخ مړي راپسې مه راوباسه او که نه تاسو خو ښځه ځان سره په ډولو کښې را وړي وئ د مور خو در باندې حق نشته ای شرمېدلو ای بې غیرتو چپ دلته چپ شئ تاسو ماته دا ووایئ چې تاسو دلته فیصلې له راغلي او که جګړې له جګړې له نه نه توبه خدای توبه خدای روغې له روغې له روغې له دې سره خو فیصله کولم امریکې سره مذاکرات کوم دي بس ټیک ده چې تاسو خامخا دا کېدل غواړئ نو سبا شپې له به زه درشم او تاسو به فیصله کوم دا څه وایې ماماجي مطلب مې دا دی چې ستاسو فیصله به وکړم لالا فیصلو ته هېڅ ضرورت نشته کور زما په نامه دی دې د خپل ډول ته بلل غاړي او ورکېږي دي رزق الله ورکولو والا دی دې نه بس فیصله وکړم که یې واورله اوس هم څه خیال دی بس ټیک ده ماماجي موږ به د خیره ځان لږ کنډر وګورو او بلې اول خو پټ شول روان یو نه کوي نه کوي دا ښځې ګزارې نه کوي اخر یې په بېبې د کور نه راوشړلو اوس به اوس به کوو پردی کنډرې زامنو سره یې د مېرنو سلوک کوم دا ځان ته مور وایي د داسې زامنو همدا علاج دی چې د خپلو ښځو په سر خپله مور پرېږدي دا تا د خواښې سره کوم ښه سلوک کړی دی خپلې لاس دې په نکریزو سره او تینې جدا شوي بابا مې راته هر څه ویلي دي ای جبه ورې زه خپل خاوند جدا کړی وم او بیا در مرګه پورې ما د خپلې خواښې ښه خدمتونه کړي دي ستاسو په شان تېزار ګټلې نه وم مشر پسنده څه به درته وایم خو چې د دې کلي نه واده کړو خلکو ته ګورم نو ډېر خوشحاله شم خلی چې په دې مصیبت نه دي اوړېدلي ډېر ازاري شی دی جازما ویم تاسو ته چې ګورم که نه نو زه په خپله توبي وباسم تاسو ته خو پېښه ده د پېښې نه تېښته هم دا چا د وس خبره نه ده بلکل دې صحیح وې شرپسنده وروره بی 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 موږ دواړه رونه د کور نه دوه لاس او دوه خپې راوویستو اوس حیران یم چې څه به کوو ګوره ګوره توزه باده ما ته غوپې مزه کوه تاسو دواړو نونو ټول دولت جمع کړی دی او د ځمکې آمدن چې کوم دی که نه هغه هم عظم کړی دی او د مور پنسن هم اخلی چپ تا څه وې اوس په راباندې سل په زر حسابوي نو بیا به څه کوو بس ټیک ده توزه باده زه تابېدار چې څه ضرورت مې که نه نو بس ماته وایه لازم ده نه ورځه ورځه په مخه دې ښه جنت دې هغه کور چېرته چې د خواښې نام او نشان نه وي اوس خو به زه د خپل زړه ټول ارمانونه راجوړم ما ته خو مې نن بېبې ډېره رایاده شوې ده سخت پسې خفه یم چپ چې چونو نه کې شلک دې پرېوځي په هغې کور او ستا په بېبې
ګوره زما بیبي ته خو خیرې مه کوه. هم دغه شان بیا ته کوم، خدای دې سټ کړي چې ستا بیبي ته ګوره چې زه ځان دا کور اخلم او که نه ښه ډېرې پیسې جمع کړي. نو په هغه پیسو خو به دا کور وه، بیا به څه کوم؟ د چا چې در پورې دي څه خواري مزدوري وکې او هغې له به یې ورکې، په کور به راته نه کینې. پیسه مې ورور سره ډېره ده، هغه ډېره وانه کړې. رور دې وانه کوله او ته په ویښه ودوې. یو خو تار وخت په غوسه یې، ګوره هر څه به ټی شي، ته لږ صبر وکړه. ته رښتیا وې بډاګیا؟ یعنی دغسې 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 مړې لږه خوږه شپه کې دا خو موږ له پترخو باندې د حل تریخو. د مینې خواږه خوشته کنه بډاګیا، ولې زه مړه شوم سم؟ رښتیا؟ او څومره ورکوټې کور زما لور له به غټ کور اخلي، څنګه چې بډاګې سړي بېګم له اخلي. ځکه چې تربور د تربوره کمی نو غوږ یې د پرې کولو دی. ښځې دا پلار به دې پرېږدي چې په ما باندې سترګې نه روباسي. تا څه ښکاري ته به جوړ چاچېری لال کړی دی. څه دې وې؟ اس ما وې که نه ماما، چې څومره مې سادن دی هغه نه به خپې غځوم که نه. په سادن خو خپې نه شم بهر کولی که نه، نامناسبه ده او که نه؟ ای دا سادر به دې شلې او ما له به سیالي بېګم سره سیالي برابره کله خیر دې نشته. بچی زه نه ځم، او که دده سره تین پانچ وکړم نو ما ته رنګ وکړه چې پوزه کې ورته پیزوان واچوم. پیزوان ته وګوره، چیلې ته وګوره، او په غوی کې پیزوانه چوړو ته وګوره. ما څه ویلي دي؟ څوک چیرې ته سخر ویلی شي، سخر ته څوک چیرې ویلی شي؟ څه وایي؟ خدایا پاکه، هر چا د کاش نه راویستې ده. والله که څوک ورته اوف هم کولی شي. اوف هم بچی، دا چی یې وایي؟ مهرباني مهرباني مامي. بچی هیلا دا ماشوما کور نه نو سم جهنمو، هر وخت پیرا تا چم گاون پتا ما شو درولو. یادا مامی ودا کنا خپل کی یو دی خوزوا او بل دی چې زیزوا نو پکا سالا چې دی خو تاسا دا دی را خو تاسا دا خو دی پتندر دی سڑی شی مال خپل بودا دومره گتلی دا چی در مرگا می بستی اخی دوانو خو بخپل سنبالا ولی او زما بی خوری او پدې کې مې پینې کې نه وښکاره. مامي ستا زامن بېګازه دي، کینې د ښځې څه مدار. او بیا ښځه چې کوم دی که نه، نو سړی د ښځې په ځای ساتي او مور د مور په ځای. آی های بچی، هغه خو زما بچی نه دي، هغه د ښځو د خولو نه نه مړه دي او نه ژوندي دي. هغه منوناګان دي، منوناګان. هسې مامي خبره مې کوه، ما ویلي و دې وځل که دغه ګلاب دین سپېره هم نه راځي. په تندر دې سوړ شي، لورې لور کړه او خپله خور یې پردی کړه. مامي هسې ما وی که نه، زما لږې پیسې پکار دي، نو ما وی چې بچی در به یې کړم، خو ګوره ما ضرورت دپاره ایښودي دي، زه به یې راکړې. بس ګور بېغمه سا، زه به یې در کړم انسان ته. دا راته ووایه چې څومره دې پکار دي. بس مامي و دوه زده چی بی خدا بچی زده لرونم تکیه نه خم آمی خم چه لگه دیزی می یاده کرده وی نو زمان پل ما تا سفو بس سلو پا می بزه کرده وی مای دوه زده شکر دی خدایا چه کور می واغشتو او پا یور باندی خوبا می سری لمبی گرزی او زم پا بوده که بانی زیر کم چه راش ما سنگ کور واقع گوره ده ما مور پوری بنین خلیخا ما نگوره پند پیشی تری دی ما از غمی بلکل کار نکی ده مور نوم با تراتا ناخلی او تا تا خب ترا تا چه ده مور نوم واخلی نو پا ما بیا سچل کی های یا رس با دیویم خدای پا خبلا خواهی کی بیا بدن تا پوس کن بس بس دا خبری پریدا تا دا سکارو کا یو رال پرج روڑا او یو را لیل سی ڈی روڑا او یو را لیل کپڑو وینزلو مشین روڑا او او رگا نور سا یادو دیو رسول تو گورا نور سا مدا یادا بابا دازت آتا پا ورڈ بینکی نوکر خارم اسا
ما سره خو چې څومره د کور را ښکړ دا دومره سامانونه به درته کومه را وړم خو یو سترګې جوړي او بله خاندي ما له به دا سامان راوړې یا خدایه پاک دا ښځه خو به ما دیوالیه کي ګوره ښځې بهما چې سړی به وړي به په هغې غمېده دا کور واغستو که نه اخر ته ما ولې دیواله کړې ته د خلکو ته سیالي ولیکې ګوره ته راباسه تربور چې د تربور نه کمي نو دا غوږې ده پرې کولي ګوره چې سیالي بیګم ځان له سالي که نه د هغې نه به ما نه ښه نه ښه اوس ګران نه ګران چیز راوړې ما له به ښځې زروړې وښځې وښځې ته ولې ما بند په بند تړې لږ ډېره علي موړي پاتې ده پرېږده چې څه روزګار پرې شروع کړم ګوره سړیه زه دې په لنډو پګدو باندې نه پوهېږم ما نه چې تر ماښام پورې دا شرطونه پوره نه کړل نو زه به درنه لاړه شم د پلار کره او بیا ته پوه شه هغه پام کوه چې هغه توربان راباندې خبر نه کړي کوم ډله چې څل دره کومه اوریچا د دوو کورو له به قالینونه را وړې هغه میراني پوه شوې لارې په کور کې په بوسو کې سم دي او ما ته وایي دوه کالونونه به د کمرو له روړې او هغه مې ادعاني یا خدایه پاکه ته څه عذاب کې راګیرې ما سیالي بیګم بچې په دې خاوند څه شوي دي سودی شوی خو به نه یي ګوره په ځمکه لکیر راکاږي بډاګیا څه چل دی چغې څه لرې تو ګورې نه چې پلار مې د کور مبارکې له راغلی دی بازار ته لاړ شم چرګ به مروړې او فروټ به مروړې او هرې شم کمرو له به کارپېټ مروړې هغه مې رانې شنې توبه خدایه پلار به په کور کې د ګنو په پتره وده کېږي دلته شنې کارپېټې غواړي ام ایراني دا څه سوچونه کوې نه هسې ما ویلې چې دې ټول سامان له به دې دا پیسې دا پلار راکوي او که تانې راکړ دا ستا مسله نه اسې ما ویلې چې دا سیالي ضروري ده او ضروري ده درخانم کار د کارپېټې وي او ما کار دي نه شابه زر ځه ځمه خو څه کېږم ځم او ها کشنې نه مې ژړې راوړه چې کومې تیاری کړې مې دې ما خبر وړې بابا د خور په زړه خو به دې نه ځایږي چې سیالي بیګم هم کور واغښتو بچې په هغې څه کې هغه پرېږده دا هغې خو داسې خوی دی چې ګوره په ماشوموالي بهیم څو کوټانو کښې نه پرېښو لوښي به راله مات الله دې وله قبر هم د مغبرې نه بار ورکړي چې یو مومن مسلمان ورته دوام نه کوي حق الله حق لږ صبر به کې ځوانه پیر صاحب په سفر کښې دی بچوړیا زه په بغداده چار سده ورځړو کښې او پالا ماڼی کښې وګرځېدم غل بل دی نه ستا په کور کښې دی زه پوه شوم پیر صاحب خو زه پوه شوم زما کار ستا شکرانه څومره شوه بلال یو زر روپۍ ورکړه ډېرې دا د وخت سپېړ وهلې اخیر هم دلته راغو په تندي کښې د دولت کرښه شته خو اختیار یې د ښځې په جیب کښې دی هلکه شر پسنده تا خو دې ډېر رسېدلې پیر له راوستم دا خو سم زبر دی کورانګو ای تو د بازا دا پیز قدرت الله اجمیری دی او څوک چې د ده په دعا زنګ شي که نه ټول عمر زنګین ګرځي بلیک اینډ وایټ ختم که څه وایې نو زه روایې د پیر صاحب د مرکبې وخت دی زه پیر صاحب یو تپوس درنه کوم ما ویل چې خفه نه شي وای وای دا زېلې به دې انګور کله نیسي حق الله زېلې پرېږده خپله مسله وایه څه مسله ده درته مسله که مسلې وای وای سلادها
ورته لا لا تر خور ولې پریخي سيدي لور دې واغشتا او خور دې پری خو دا ګول ماکه نور هغه گزاره نشو کوله سبب ته نه خام خاص نه صفه تا جوړ شو نه او دا خو تام غوښتو مې بیا ماته کې لیسل کې په تندر دې سړی شي زی است کومه خو لالا ګیله مې نه پدې کېږي چې مونږ تر بیا ورانلې داسې دې مونږ وي چې دا خور به په سال وي او په سنا وا ګول ماکه ستا ګیله په زی دا او ډېر ورو جوړ شي ستا خیر خبر تا هغه جوړ شي ویني لالا ګیله خدا به راوړي نه کېږي او بیا تا نه بغیر سما په دې دنیا کې نور دیسو هغه زامن مې د خوځو شو لالا دا خواري سخت ورځي مور پلار ته دې ورځ د پاره تیری چې دا یې اخیری عمر کې دالی ګول مکه دا خو د دنیا رواج دی هر مرغه چې خپل بچی وی کی نو بیا تی والوزی دا شان زما په خیال انسانان دي نن موت اثر دا کیږي سبب دې بچی هم دې سردا سکاسي راځي چې تا خپل کور تور سم راځه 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 مالی دا تا ولې تندې را چولی چې کلم دته وګورم په تندې دولس بجې وکړي خیر خو دې کنه نو وسو کما چې اډول ده توا کوما د مال حال نه خو دې خلاص کوم د دنیا جهان کې قرضدار یې کما تاسو اوس کومې د اصل وې چې ته دا رټ وچ کوي ته ور کین کوم غلی شان په ماستر کې مروخ کا ماري دا بیبي ود ماشينه دوړې نو ته پکې لاسي هاي هاي سوره بخوي چې دا واده مینه وکړه چرتا آزاد مرغه او چرتا په پنجره کې ولی اوس کې پری دی مې سو تا خو غړې وړې شور وکړي هیڅ خوشحالي واده را نه کا زکه وېم خوشحالي بم راشي بڑا گیا ته ولې غم کې څنګه براشي دا خوشحالي سه په موګي پوری تړلې سه چې ته به را پرانی سي زه تا اوس څنګه پی کما شر پسند تو آیا هغه ته یو پیر معلوم دی ډیر رسیدلی پیر دی چې دوانه ولې لاړ اوس ته پیر ته شوې چپ شه ماړه بس دا تم یو وکنه ته به ښه ښه دا ته مانه ولې لکه دړندې شپې د ناوي شرمېږي ولې پړندې چل دی ولیدا مس درخانم ستا هر ځل لیدل ما د پاره لکه پړندې ځل لیدل لکه د مخلي تیس مې ځان ته راکاږي ریدې مې نه ترشتا تر بازا مکه وکنا پاداګان مې موجنا تا په خپتا دا چې زما درد نوی تار نه دی ځان دې هي والله څه چل را باندې کی ها دا خبرې پری دا زما تاسو یو خبره ده حکم کوا د اوسن ملکې زه کو تا د پارا الال کړه بانګی ما خلک بانګی نه یادي خلک چرګ یادي زما داس مخاند کنه داس مخاند کنه وېم چرته هډ ټیک را باندې ونشي ها وایا څه خبره ده جانو ما دا خبره کوله کنه مې چې مونږه کوم ځمکه غسته ده مې چې هغه خرڅ کی او مالې په ګاډې واخلې نو ستا څنګه خو خره بس ته کنه ظالمي بس ته کنه وېم د مال حال نه خو د اخلاص کوم اوس مې دا یا نه اخلاصې خرڅ پې کوم خو چې کار نیم خو یو شي کنه چې څه مزدوري وکي کنه ټیک تا مې خرڅه وا اے دا مخته ولې وړولو چې ته په خپه کېږي نو خرڅه کوم اوس خوشاله کنه څه زه خو مال چټی راکا زم کلی تا مور خپل راته یا چی وی بکواس مکو مړه چرته دي چې خوده خصاتی نو هلته دي نساتی په دې دومره ايش مزو کېم ته خپه
تم مالا کمی ڈالر را کے پسلو کے اور روپے را کے اور چاپیاں نرا من جدا کے بکواس مکو پھر سے ستر کے پڑے گا ڈاک دے گا حق حق اللہ حق وایا بی بی بسڑ دی سدی پھر سے ابدا زما خدے بدیا باد کی بچڑیا خو صدقہ بو ورکے دا پٹ دشمن نہ بزان ساتے کم چتا تا لگا دا تور مار پٹ پروتے کوئی شو پیر سے تاس پڑی رسی دلی پیر سے بے چی سمرا پیسے غواری زبادر کم خوما تا یو وزیپو خیا دا سے کار باو کی سب پوئی شوی کلیورانیا اس کو بخ خوش آلے کنا چی زما پا لور دی کور روان کو زمان دا بیا زما پا خیاد تا بیا تکون غوالی اور زما دا راس اخپن زان غلبون غوالی یدی کون ایواد استا لور نروتی زما پا لور بانیم کور روان شوی نو شیطانی خوطول استا وکنا خپی دی کبر کی دی او کارون در روانی که مرا زما پا خیاد کرا باین دا زان چاکی که او زبم دیر بیخوان دیما ایلہ در باندھو کم تا زور گور مت گزار ہو کا شبا ہاں زور گور دا زور گورا خبر نو دای دا سک راچا کوتا گان جو جگہ دی اے دا دے سا دے مانو دی و مت مت دی وا دا پکھتا کے مزہ دی خواتی اے خدا یا پاکر دا سکو دی اومس تمو کو دا دی جگازو تمو کو دی خواد آتا فریدم دینا دا دی گزارونو تا پوست بدن کم ها گورو لا مارا سخلاس را او تو دا دی تیزا مارا خبر دا اولا دا تا پا دی اومس گوز جنگو نکو زانم دا تا بد نخ کاری سانداغانو اولا سوک پا مرس بی با دی جنگو نکو تا دا اللہ بخیر کی دا نور پیس نہ پوئے گا کہ رو دے گاڑی واغشو نو مال بم گاڑی اخلی در خانم درا تا گاڑی مخ مخ تا گئی پدی لم دو گخ میو تا اور بدی خدا پا کرو سسو کما وئی تا شلا سو تم دشمنی چ اوخ پ پیسا شو نو پیسا نہ وا بڑا گیا پس مگر کی رچ کمی صدا اغا د مور نہ واخلا او سے کا مال پہ گاڑی واخلا گورا سیالی بیگم تو سیالی بیگم داسی وقت کی تیختم نیمہ بادری دا اکثر لپا دی جنگ جگڑوں کی دا دریم گڑے دل کی گی دا خدای پا امان خواہ اے دا والا بلکیا دا 200 روپے او پا ایزی پیسا باندی خپلو بچولو لے گا دا خو کمی دی دا ابتا خو دیر خو چلے دا زلچی مجوڑے گا بلی افتا کی بنور زیادت در کم شور مکو چل بدر سچ کہ نور بس کی بل گئی دا ڈول سرنا بل گئی
گنیا فت بدر باندھ راشی بلکہ آ ماتا کو پتا کہ شخ کاری زما خیال لے تم دئی سر مخ کے پاتے شوے بابا جی چت غواڑ غواڑ خود زما مینا بچ کا نستا مینا چا سر ادا کم لاڑی مجرم میرا دکھایا مجرم نو اشکو کرے نہ کرے دنا وار خطا وش ارشتا اشک دے رہا تھا کھایا بابا جی زخ پل مینا لگا تھا خزانے زڑ کے سنبھال ساتم نامے دا تن شم کھولے خود سے تعویز لالو کچ ما پس لگا دے لیوانو گرزی لگا دے لیوانو نا تا تا لگا دے پپی پگی کے ناستی ولے تا تا پیر قدرت لا جبیری سخکاری ہائے ہائے بابا جی کلا بھائی کار بد کی گی ولے بن کی گی او خوزہ بد جمیش پشو گی رکو سمے ودا نروڑا چدل دم کم نو تبیا گورا چستا شک با تا پس بے وقت لک د فاربی چرک با گنا وئی وئی تا تو دل پو قسم ہر سب کی گی پو بے سے دی وایا اے پیلا لیو دے دے راکا سبا چرا دی کار بدی شوی خراب پشا ہر کتنے دیوم تے دی پرندی وہ سما یقین پوکھ شو کہ تے دی سرا پاتی شے را کر پیسے دیکھوا لکا کی جاورا وانا یو ور پسی نا تم اپ دے پیکا استا کار سو تے سے علی بیگم پسے خپی وخلو لا دا غی کوتا پلی او استا پلا خوار چاتا وے راشما ہوا گورا تورا بازا دما ماں سے دماغ لا دما پلا سے لیوانو سپو خونا دے چی چلے چا چا تلا سچے بس دارا و دستر گی دی ہر سڑے بدا ہوئی جھوڑ دے جگڑ گئی گورا گورا ما کوا خیر جگاڑی تا نن بدی ہم درور سر دے جیدات پا بارا کی پیسا لکے او خلی سر بتی آخ لے دور خانم دے کی دا پیسا لو کار سلے چوڑا خود دو جیرے بس مکا دا یو جیرے پا کسا بھنگ ریسا او پاتو شو خبر دا کورا آمی دا بی بی پو نم دے ماخلا دا بی بی سپیری نم دے زنت سیالی بیگم تا خپل دا گاڑی خیمہ چی اور پی بلشی کیا نے گاڑی تا شاوا و خدا یا پاکا دا خو خزا ندا سم ور گاڑی دے نن جوڑی بیا میدان گرمی آو رازا رازا خدا یا بخیر کی رازا ولذتا تصرين اخكادم بنت موزتا موت دي بياد اغلا يا خدا يا داما كلو ذكي دي دا خب يا دا فيدا داما اختير عنا ولي بعدو لو جان ولي ما تيري غا مخرا بعدو خدا دا پارا دا پزول تنگول مكو نو يا لا دا سلم شظمه اي زرگيا پتی خبر خود کرینا وجلی دا کرنا تا دو مرغز چر تو بی کشمیز تا جہاد تا تلیو ولی تا پاکی سوی نا نو تا سی جنی خوم نی کنا چی زد سر نی کاؤ تا دا خود ایدا پا دا دی جو دی تو گورا چی ما ماب گا گورا جان نو منی لپار جنی ضروری ندا تا صرف او آیا تا تا کرینی تبیا گورا زبتا بانے سپر مینہ شندما یدا قدرتو نو مالکا زمان مینہ اس دی خلقو تا پاتے سو دا خودے خاتے روکا زدم دا پاسپورتو نو دبتاز تا عمری تا زوانیم پا مانا وقتا دے پریمی دا تو ما چاہ تا پریدے جانو زم دے سر زمان سیالی بیگم ستا مثال بالکل دا ماشومان پشان دے سنگا جی دا ماشومان ماما و کوکو پسی جاڑی کرا دکا جی تا موٹر پسی جاڑی دا غبل چالا کی تو گتا پا گاڑی کی سنگا ایغا نیغا ناستا گاڑی را تخو زی سوا زولم خود تا پا دی خبرو چر تا بوئی گی غوخی میں اور اخلی اور کم نیرو دیکو بوئی خونیشتا پاسا نور میں دماغ ما خرابا زمکا دی خرسوا او مالا گاڑی والا گورا گورا سیالی بیگم دا دی پلار نکا دا دون نمیسل اخلاسے سبب یو بچی وای چې تون نه لښو ځم په پلار شه یو کر خزمه کیمرا ته نه پریخي پاسیو کنو کو بابا پس میلا لشم نو بم نه پاسم پاسم تو بخ دا تار ته پلار نشم ګلوبا جوړ کړی دی هر چاته نیر نیر کې
بس بس دا سترګې دې مرګ باسه سپین سترګې زما چې هغه مرزا سره خبره وکړم. ډاکټر نه راغلې ما ته او پته ونه کېده لالي لوري سم ده پیریا ولا ناسې ته را بازه ټول ارمانونه دې چم نه پوره کیږي ولې په پرده چلته سپا سپا راته وای چې ډاکټر تاسو ویلې ډاکټر وای چې ډاکټر وای او هو ډاکټر ډاکټر مخکې هم سوي وکنه ډاکټر وای چې ته مور نشه جوړې ده ډاکټر دې وای کنه مړې دا خو د الله کار مدي او بیا ستا کوم د واده شپې ته کالو شو چې ته بوډې شوې ته را بازه د سیالي بیګم زه تا څنګه پوهېږم هو هو زه پوهېږم درخانم وړه کنه دا په لکه بچی نه دي هم زه مخ په اولاد دی مو مو په غیر ځان مشغوله وکړه مړې خبردار کو دا بډاګي بچو نه دي ګوتی میوړې دا ګوتی بدل ماتې کم اخره شمه مصیبت دې سین التا او بړې دلتا اوس کا ګور پسند دیا پیر سی برال سیوان دم کو چرته مطلبی سی ولا نه خو دی خو نشی او پیر سی ویل دا سیوان به جمعی منزل بعد خوری دی کی ته پیر سی څه مطلب وو کذینی منم دی پیرا دا سیوان خو لازم ما په لاس کی دی بده خو لات سیوان هوام نره ورغړی جوړه سر پیوش شو یا الله صبر زاکی کذینی تا ته چرته وی زدر پس دیر نا قضا دوم داتوی زڑکیاں مرد تا سرمی یو کار زدیر پا مصیبت کیم دا سمو آئے جانو حکم کوا دا سر ممتان ازار کزینی زما یو رستدار پا اسپتار کی بیمار پروت دے پیسو تے دیر سخت ضرورت دے نماوی کتاب ہے کرینا جون دیوی نو اس غمو نکھیا کدینی تو سم دا خائی ہے آئی توس یو والا چی دا مخلوق برا دیو سینو جینا گونا دیو خالی دینا کیا خوچی پیسی دن دیو دا پولیس پچان مخکن تبتیس کئی شیر پسند بچی آما میوال خیر خودی تو گورا سرګالی چې تیر راغلی چې سی په کلی کې ها سرګالی چې تیر راغلی وای دا خو ولټنی کړی دا تا ولټنی ولې دا سی ونی تا ته خو ته دا سی ګوري ته به ته په پوي نو سی په کلی کې نو ماته په زیاده چې زی په ذوقم بلوبي اون بازکته سمامي سیور کلی کلی دی په کلی کلی کنه مامی که ستاسو سرکار تا پیسی وی آغا دا اوتی دی آغا پودا پینزه دکا یا اللہ شکر دی شیر پسنده بچی دا پیسی بزوش چرتا گورم ها زبا چرتا ورزم دا سکار وو که مامی چه دا ماما پینسن بک او دا شناختی کار نکل بدا واخذی نو زبا دا سر دبتاستا لاسم خبر اخلاسا اللہ دی خوشحال سات زویا ام جی خرچی نه بدل پیسی ام در کما اوی انا زړی پیسی ام در وبخلی خدای خود سر زما جنت نصیب کا لازم ده نه مامی مش خوشاله یالا سلاک لک شکر دی ام کرینی ته نوم می نه راز چې بازار ته لاش ځان سرور وږی ما سوا سمره کولی سی باندې Thank you.
سوق غلطه دې کوم ولې جنې څه چلو شو فلال خو سم نشته خو څه ناڅه خامخا کېږي په ما باندې څه چلو شو دا زړه مې دومره بې اختیاره شو چې مینې ته مې زړه وشو دا زما ترور ده دا به ما سره ځي دا زما ترور ده ما سره به ځي دا به هېڅ مخ نه پخي مخکې مې مله خدمتونه کړه اوس به یې مله کړو یقین مې نه راځي چ داغه خزیدی کور کنه د بیبی سونه قدر کوي نه د بیبی قدر نه کوي دا د پیسي قدر کوي د پیسي راځه بیبی چې زما سره یو سوش به بو کې بیا راځي نه نه بیبی به ما سره ځي ګینه بیا به زه خپې ما یا بچو دا تاسو ما خزیدی او کنوري کور کنه بیبی درغانه وخت هر وخت یادې او زه د پوزې ټوله پنجاله ما خدا بیبی مگر برازی مخیر ما چو کنم داره کن تراشی زبور نزیده چل کچه نیم روله ده توبه توبه خدای دا کم زمانه رالا چی دا پیسوی واریده نو بیبی ور یادش با وی چم میکړو مې چې دا ځړم مننن ولی د سی بیکوره بیکوره دی اے جانو ګودا ته چې چا په سیګ غزا غنېما اغا غدې دا دا و دی ګودا کم دی څه شو دا دې په لنجا غولې سما په نصیب کې و څه د تنا نه ګاندې ام ټول جون را تا تبو باز باز کړم خو اوس دا وګورم ها زه اوس پوه شوم هغه دم شوی په روټ د خوړلې دي که زما منی علاقه غیر تلار شه په روټ دا څه څه په ګډو وادو فانې ماده دا چې زو پوه وایې کوم دا چې زو نه چې وسه خوان دو په خود خود بیا ولا دا د مصیبت ته یا بیا لا یا لا ته نه په خپل د پاز دا وکي د پدې زم ته پدې درخانم اوسې علی بیګم تا
تاسو خو ما خپلې انګیندې نه خپلې لوریانې ګڼلې. تاسو خو زما نه هغه زامن جدا کو کم چې زما د کنتون بچیو کم ہوتا چې ما تورې سرنې سپینې کړې وې. اوس به تاسو دواړو لا په شربت کې زهر در کوم زهر. بچی دستا حق دے چی در خانم تا سر دمرو قربانی کئی او اجازت دل در کئی تو بلی انکار کے مکوا بی بی مکوا گورا بیا با کورس ری نیزی بی او ایس پتا بنے لگی چی کانے دا کم طرف نرالو بچی سبا بس یالی بیگم در خانم پا مخی بچی زنگی را زنگی او ام دا با پیسی زی او دا زنشم برداشت کولی او گورا کن تو را بازا بی بی موی اس پا زتالا دوی ماده ضرور کم رازا بی بی تکی نا چی زتالا چی پا خکم زما په خیال تور باز خانه په دې ورځې دې شور وشوي دهې دې وته ټینګه او دې قتل کنا امور بډیاره در خانم کرا لاړه دا خزو خاون ډیر چالا کدی دی به ته په خوګه کې دا پیسې اخلي نو سو کما د مور غړ کی پړی واشو مو ته تیرا ولم نور انیم خبر کو در خانم په خپل مقصد کې کامیاب شو نو الله بس کو پرې کور کې دې پرې دم هله هله نه نو زه سو کما دا زما مور ته اوس در یاد شو پدیش پګو مې چې کوتا ته نو یاد شوم الګا د خود نه مې نور مو باسا هر څه چې کیږي ورشه مور دې دل تران ولا ګوره خوشحال بیګم په نن رښتیا سیالي بیګم دومره په غوسه کېګم دا تر وځي ستا سي د دومره غوسه خنه ده کنه او کنه زکه خو دا تویم چې مشر په کور کې خي ما تم پتا ده ترش دې ګوره شو والله چې مور راله کور وباس خزور اور تاویز پیشتا زکا خو تروسا پوری د دې غېګ خالی ده ما درته نیو بی بی چې سیالی بیګم ټول ورځ په کوډی تعویزونو پسې ګرځي هغه زما په ښکار دښمنه ده هم مګو بی بی تیر قدرت الله اجمیر جی ژوند دی وی دا سی تعویز بدلو کی دښمن بده ولاړی او سر به پیتاویږي تیر سی ته سوکا چې زما د انګورا باید شي چې ته سمره شکرانه غواړي دل به درکو تعویز دل درکوم چې کله شپه پخ شي کنه نو په یو وخت په ودرېږي او سترګي په پټه کې دشمن بزان تر یاد کې او تعویز لا په خزور ورکی حق الله حق په یو وخت په ولی بیبي ور په دوالي چندرو نه راګړي چندرو اجازه پکشتا او چې ستړي شي چندرو کاوا او چې تعویز زور دنه هیر نشي او بیبي دا آپشن پکشتا د چندرو پکې اجازه ته وے میں زڑ گیا امکان دے رات دے منی زارو نہ کو کنا وے ام زما بو کرتا لو کما او زما ٹول عزیز ولی بس تا سو کس کی کینی خا بیا ما نے گلا نہ کیا یا اللہ تا تا کم جو زم سزا دا کے کو دا خبر دا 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 چے دا کو منوت نہ نیما تا سو دا عزیز ولی پس مس ما سزا نستا اے زڑ گیا تو دیو پیر دا دا منی زڑ زما د مینې په موټر وی پرې دا د لیسنس او د پرمټ دی ز ذمہ وارم کاجل تا دا چورت تا زما مینې د لاس واچولو ام پایا کې واپس شکرینی ګین خون به د خپل غاړیا یا الله کله بېدو چې دې د یو بل خونو کې او زما د اذان ته خلاصي او د پته لګی ته زما خون کې کګه ستا رمضان ته شه رمضان ته شه پہلے رشے جو آپ اشرفی پہلے رشے جاپانی
بیبی ته پہله درخانم کرا لاړی او دل ترانلی زه خدا نه ډیره خپوم توبه خدا توبه سیالی بیگم ته مخ کی دوره تابیدار وی سو ګورلری یو سو شپې مې التوکی یو سو شپې بدلته مو کوم هغه من زوی دی کنه ګوره بیبی ما یو خبره کوله خو وای لوري څه خبره ده تا ته خو پته ده بیبی چې په مونږ ډېر قرضونه دي او هغه جیره به ځمکم وه هغې نه هم خو خلاص شو ما وی چې بیبی د سیالی بیګم مطلب دا دی چې تا ته خو به د هغه پلار پیسې ملاوې شوي که نه نو که زمونږ حصه دې پکې لګو که نو نو نیمګړی سوال مه کوه سپېره او بیبی په پیسو څه کوي بغیر زمونږ نه د بیبی دې څه وکړه زبر دوانه ایسا کوم اللہ بخیر کی خلا اس نا دیر چالک دا بودھا کا بس کود دے زمان او دان سی چلا پس مالے دو باندے دو یو گینتا سوچ کوم دا سی یو کدو جو پیس مادم خواتا زوتا دی یو داو دزے دا دا زنم انم دا دوک بوک دے دو دا دورا شیر پسنا پھر سے لگی چنچینے واغستی اغیر خراب بود تسلا غم کې یار دې بل میاش کې به خوشاله کم ته غم مکوا تر سو پوری چې پیر قدرت الله اجبیر ژوندې ورکه غمونه وېم کما ته نه لاس واغستو کنه نو د خیر ته نه بدوال او زیپو ته پاتې سي او تاسو ته مو تک فانا خبا دا خو نه دا ما بس پزان باندې بزګي بزګي جامې زا واچو بس پیزي زبر ازان نه نن نه پس پخپله پیز جوړو پرې دا ما دا گورا شر پسند یار مون ستای سا منلی دا او منوی ستای سی نه چنکار کرده دی در بیکو کنه یار نوز نیم خبر دست نم بز پیدا خو تا سبا پوری زما کازو کوی زکا چه زما دی سخت ضرورت دی بیا بزا نگیزی نکوی گوده لازم دانا پیر سی ابو بیشری لکه توتیس ترگی بدلی نکری بلکیا سونه د خواګه کا زګه چې گزاره اوس ګرانه ده سمړا تا کوم دی یورپ نه ډاکټري پاس کړی دا چې پیسونه سیوا کې خانم ما وی چې هغه تا خو په خبره بیخي ګټه کې خو خراب دی د چانه به ماشوم راولم ولې چې ټولې بیا لواد مې اندې هم داسې کوي ما خیر دا دار په چاپې کړې ده دا تاسو ګوره ګوره کې لاړ شو بیبي ته د پیسو وایا دا سیالي بیګم سره د غبین جبا ده او ته ته خدا دې په غوږ کې ودی اے در خانم امه ویلې مې جوه تا کنه په زور مته نشم غستې ته لږ صبر وکړه چې ورته اډونه وې قرضای به تاله مرې نه رسی ما نه حق اللہ حق وی خوب خندا پا بیغمه کی گی رخمانا چه پزرد دیار غمی سبا خوب سبا خندا کی بی بی خوب پا بیداره کوا پتا سٹے ما مملکی دیشی زبق پل ایتیاد پورا کوما حق اللہ حق های های غر کشما وی ما تا خوبل خور رکی بشوا وی زمان امین من پزور با آغشتا نمونگ سو پولی پولوٹو تا بری قتل کنا اوہ ارد سبا ٹک شی یا لکا بال کیا غلی کینا دا سبا کواس کے کنا بوتار در بانے ہوا پیر سیب آگا دم کری پولوٹ میں یادو حق اللہ حق سبا چوڑے بیگال راشا خوشا اللہ بارکم سا اوہ استغفر اللہ استغفر اللہ مطلب میں دادے چے کار با دیو کم خدا پیر سیب زبا بیالار شم آہ وردہ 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 تتلیش وردہ حق اللہ حق پیر سیب
السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زبا تالا تعویزو کم خدا غا تعویز دا پارا با ستا دا خواخ دا کم سے یو بوچاوی اختپا کاری او بشی پیر سے خدا سے تعویز پوکا چی اغا پیسی غنڈی ما تا ملو شی چی درخانم تا پکی یو کا سیرم ملو نشی زبا چوڑیا نبا ملاوی دیر خدا پیر سے لخدے پاما خدا چی دا سی خلق مشتا گینی مونگ بسا خوڑل بی بی خوب پا بیدارے کوا پتا سٹے ماں مملکے دیشی سیالی بیگم تا زما په مور باندې قاتلانه حمله وکړه ادي زخمی کا ما به به تیس نه دی ویلی ته په خدای یقین وکا چې ما و تیس نه دی ویلی خدای زه ته پیره دا خبرې ته شو مونږ وګورو ورشو ورشو بالکیا پسند دې دې بیگ بنیادو پاسا دا پسلان جدی واڑولم اس پہ دین سنگ خلاصی ہو اے بالکیا جھڑ گیا وایا گنا پیر سے نخکاری چرت دے ولی تا تا پتہ نشتا نا ولی پیر سے پو شر پسند توڑ اجل دلی سو تا خدا حج رز نہ دی اج تخلا ڈیر مدت دا کرینے اج تا ورج ڈیر دی پیر سے او شر پسند اج تا پیادہ دلی دی پیادہ تا تا سے بالکیا اصل کی پیر سیب اور شور پسند صلاح اکڑا ایو چی رسی رسی نا حج رسی با شورو شیوی اے گورا کانا ما تا خوشت پسند اور سو نوی نا نا کرینے اگا اورس در غلی ہو تاسو چڑا تماشی لیتلی ہوئی خدا زبو سلاڑ شم لو بیادا گٹ اختن نپس را شم آو ورزا ورزا اتام ہو سا بیادی را نو نلی دو پری دم دی چرتا ستاس کور والا زما په مور کاتل نه عمل کړی دا قسم په خله چې راپورټ د پانی وکم ماړه پرې دا زما مره وا دا خو ما نه سم مندانو ساز کړي دې دې غر کا زما خزر شپې په خوب کې هریږي هغه سره ته چاړې دي بی بی به تاسو هری دي تا خو د خپل لون نه فرشته جوړه کړې و کنه او زما لون دی خوخه ته تور بو کړو و دې قتل و دې قتل هغه وې دلی دي نه دي چی رشتیا راضی نو دروغ با مل قرآن کرے زبا نن دا رشتیا پا دے کونٹا ہے معلومو پا دے کونٹا ہے دا خبر تا استا خاون دے رکڑا ما خواقی تا اس ندی بیلی او کو یقین دینی نو راشا تا پوستی ہوکا کینا کینا سٹ ننا کئی گل ما کئی ما تا با نن رشتیا رشتیا لوے چی پتا سی علی بیگم رشتیا قاتل آرام لکڑے داو کنا تاسو خود ما خبر موری کنا دا ہر سو ما خوب لیدو و بی بی و بی بی نم پمنگ دوار دخ پر کی اسی خانه جنگ یو کا تو بخلا بی بی اس اسی بی سبدی را ماینا رور و چلے وے یاد کا سوختا کرستان را تو خدا بس پس کم سبکو خو پٹی کو بنو یاد کا سب سب تو ورتا ورش لالا ورتا وایا چتا سب خپل کر در سبا پور ملوشی زما قرضا زر دو زر روپے نہیں دی لکھن روپے دی لکھن رو را لاڑا اتوار رویا نہ لڑو باسا
یا به تی نن د کور شتام وړم او یا به تی پیسې وړم. روزه روزه د جنګ جګړو نه هیڅ نه جوړېږي. ته ولې شر جوړې؟ او ماته پته ده چې د دې شر نه به ته فساد جوړې. که نه زده دی چا وجه دی خو نه دی. دا متل به زه نن پوره کوم. وژنم یې دله وژنم. یا روزه نو د نیانې نوسې څه تغه دی؟ خیر دی تر سبا پورې مولات وازکا چې ته د پیسو دزک به درته ولګوي او بس تا ته به خپلې پیسې میلو سي. ٹھیک تھا سب آنے اور مہلت ورکو ماں خوب بلوز بابا کی بیا نہیں گو رہے بیا بور پسی راضا ماں لاڑم دنا ہم خا دیکھا زمانہ داغی نے دے این جو بوئیزی اور تا سب پیسی دس کی پورے قرض دار میں پٹی گی نن کو یہ ڈیڈ لین دے اس نشتا تو خاصی دے یری مرشوی دا گورا بڑا گیتا اسی علی بیگم تا سمر بیگم ناستی سی علی بیگم کوئی چ سمندر خاموش شکنا نو دسن س طوفان راتلو خطرے ما تا دا شخ کای چ سما قرض داری سما تر تر روان او پلا سن کی خمس بوت لوڑی نی ونی پتا خاصی مور سر تړلی د بریتو نه دی وینې ساسي او د یاري مرشو مختص دی کلی زړه یو سوند کو یا زکا توستا کی نه مړه چاته تختی راز سر پسند متختې نرانو دا سر پسند دی سیاله له خټې تکړی اوس بساړې پنا کوي بچو یو چزګم دم د په آسان علالی ته ځان نه وځي تاسو په شان مندې ته ځوي نو بیا اله د چذې لاندې راځي ښه خدای خدای غرکا نړون خوشی مړون وي روغ ته څه پکاري په سترو کې ولا ډکی منډي من خدای دا یې مړ کړو راشه بچی تربیت لگی خو ماتا نو پتا بچو چاہو بے ظاہر سیالو کی زی بی بی دا ٹک تے چھتا مور ملے بے غرض بے لیلے چھتا گینے دے خزو کو مونگ تاثرا دستر گو لگے دو پری خوشتی نی سکا خو مشران وی چھ چھر گو بتا لاکڑے کدی مور نوے بے دارا بچے ستا سو مور بے دارا وا پختنا کنڈا وا سکا خو انن تا سو بچ کئی او اگا بل یادا ملامتیا نزا غلیم ندے ویم تا سو چول عمر دا دی لونم رستا کرے دا تا سو تولو تا پکا دی چی دا دی مامین ما پیو گوا دے مورا موری خواخی لبز ستا دا پارا معمولی لبز دے ماما آپ کا دنن نپس نا تزما موری مور موری زستا پختون کن تن تا سلام کوم نن نپس ما زر استادخ پو خورم کلوم بچو بسیالی درم نوم فضل خرچی دا و بسیالی مثال خدا سی دے لکر سوچ دا گاوان جنا پسوال کالیو گواری او تین رکشی موری بی بی تا زمانگ دا ذات آغا مان گئی چاچے زمانگ دا جون کشتے دا ڈوبول نہ بچ کر آو بی بی ہلی دے خزو خمون ڈوب کری ہو گرانو کتن کو او خصوصاً دے خوین دو تیوے میں چیو بل سردہ سیالے پری دے چی کوروڈانیم سیر گٹی نو دڑے بوش پہ ماچ ہوئی یعنی بیابم امک کہا لی تا
کوم چې زمونږ دوار او بیا دار چا مور بیا داسې وی او یا نه کدا چا مور داسې وی او کنه زما په خیال چې د زیګر سیم مور داسې وی.